For more video, do subscribe Khan Tutorials. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی ډسټنس او ډسپلیسمنټ. ډسټنس وایي فاصلې ته، او فاصله دې ته وایي چې ته په یو لار باندې روان یې. فار ایګزامپل دا زموږ سره یوه لار ده، ته له دې ځای نه روان شوې، داسې لاړې او دې ځای ته راورسېدې، نو تا چې دا څومره لار ووهله دا ستا ډسټنس دی. The length of actual path travel by a body during its motion is called distance. یو باډي چې په کومه لار باندې روانه ده او دا چې څونه لار ووهي دغې لار دی لینت ته د لمبایۍ ته به یې مونږه ډسټنس وایو. فار ایګزامپل دا زمونږ سره یو باډي ده، هغه د دې A پوینټ نه روانه شوې ده او د B پوینټ ته راله، په دې لار باندې راله، نو دا د دې ډسټنس دی. فرض که دا ډسټنس چې دا 20 میټري. اوس دقه A پوینټ دی او دا باډي B پوینټ ته ځي، نو د A پوینټ نه روان شو خو دی اوس په بل لار باندې لاړه، داسې لاړه پیله، بیا داسې او بیا داسې د B پوینټ ته راله، نو اوس دا چې ده که نه دا د دې اوس ډسټنس دی، او دا ډسټنس په څومره راځي؟ دا به زموږ سره 50 میټر راځي. نو د actual path travel by a body during its motion is called distance. یو باډي چې په خپل سفر کې څونه فاصله ووهي نو دغې ته به مونږ وایو ډسټنس. It is represented by DSRETC. دا مونږ په D باندې هم ریپرزینټ کوو، په S باندې هم، په R باندې هم. ستا خوښه ده ته چې په څه باندې ریپرزینټ کوې. It is scalar quantity. دا scalar quantity ده، چونکې په ډسټنس کې د ډایرکشن خبر نشته دی، نو دا scalar quantity ده. Its unit is meter، او دا مونږ په میټر کې ناب کوو. د دې ایسه یونټ چې دی هغه میټر دی. نور تاسو د دې ورکوټ یونټ چې دی هغه سنټي میټر دی، میلی میټر دی، او غټ یونټ چې دی هغه کیلومیټر دی، خو ایسه یونټ د دې میټر دی. دا مونږ په میټرو کې ناب کوو. نو ډسټنس چې کله یو باډي د خپل سفر په دوران کې څومره لاره ووهي دغې ته به مونږ د دې باډي ډسټنس وایو. اوس به مونږ راشو ډسپلیسمنټ له. ډسپلیسمنټ ته مونږ په اردو کې وایي هټاو. د دوو پوینټونو په منځ کې د ورکوټې نه ورکوټې فاصله هغې ته به مونږ ډسپلیسمنټ وایو. د شارټیسټ ډسټنس بټوین ټو پوینټ از کالډ ډسپلیسمنټ. دا زما سره پوینټ A دی، دا زما سره پوینټ B دی. د دې دواړو په منځ کې د دې نه علاوه بله ورکوټې لار نشته دی، دا د ټول نه شارټیسټ ډسټنس دی، نو دا د دې ډسپلیسمنټ شو. د دوو پوینټونو په منځ کې شارټیسټ ډسټنس ته به مونږ وایو ډسپلیسمنټ. ډسپلیسمنټ مونږ په D د پاسه به د ایرو نشان کوئ، S د پاسه په ایرو نشان او R د پاسه په ایرو نشان به کوئ. دا زمونږ سره د ډسپلیسمنټ نوټیشن دی. اټ از ویکټر کوانټیټي. دا ډسپلیسمنټ چې دا ویکټر کوانټیټي ده. ولې؟ ګوره دا یوه لار ده، صرف د A نه به یا ته B ته ځي او یا به د B نه A ته ځي. نو که ته د A نه B ته ځي نو ستا ډایرکشن A to B شو، او که ته د B نه A ته ځې نو ستا ډایرکشن B to A شو. نو ستا په دې کې خامخا یو ډایرکشن یا به د A نه B ته یا به د B نه A ته، نو ځکه په دې وجه باندې دا ویکټر کوانټیټي ده. اټس یونټ از میټر، او دا هم مونږ په میټر کې ناب کوو. نو دا زموږ سره نننی ټاپک ډسټنس او ډسپلیسمنټ. نو امید لرم چې تاسو په دې ټاپک باندې پوه شوي یې. د دغه شانتې ویډیو د کتو دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله په یو نوي ویډیو سره بیا حاضر یو. د الله په امان.